خان جی تر دے فصل پوری وګوره زبستا سو قرض پورا په پورا درکم خان خدای مرز خپل قرض تا د سرمن و سلوما ګوره تا شعبان خانا ما ده دي ظالمانانونا باچ کا باچ کا کا باچ شعب خانا دا تاسو تلو بجولا کرده دا خدای را قهر لو یاره کا او بیا دا مظلومان آواز کو تر هر چه پوری رسی آواز خبر مکوا یا خود تن از دمگا کرد و اخلا یا دسرا دول دمگا عذاب تا تیار شا شعب خانا مور در جنگ جگرو نمانی کرده ما او قسم را کرده گنے تے مٹ طاقت
تا تا ډیر ښه معلوم دی. په داسې وخت هر چا ته مور یاده شي. که ځان کې دې زور نه لیدو نو زما مخې ته ولې راتلې؟ ما هم نن دا قسم کړی دی چې زه به تا نه د هغې ورځې عزتی بدل ضرور اخلم. ګوری ښه ته بېرته منگ پسے خاتے اور تدے خاموش ناس تماشا گورے
خپل دماغ لږ ساړه ساتم. چا قصور به ضرور هم ستا وي. قصور زما نه ستا دی، ته خان نه، یو بوتل انسان یې. تا په خپل سر باندې صرف د خانۍ شمله ایښې ده. بکواس بند کړه. تا دا مجال چې د خپل پلار په مخامخ په هغه سترګې راوباسې، بدتمیزه. لاروکې کا بابا، چې په دې عمر کې هډوکې مات شي نو ډېر په مشکله جوړېږي. تا ته د دروغو دا خانی مبارک شي او د دا کور همیش دپاره ایکدم. ډېر نادانې شیخ خانه، تا سره دولت قدر نشته. کله چې د دولت رشتې ماتې شي نو انسان په مصیبت کې ونښلي. اوه مورې، خو چې ګورم نو سره څه کار کې ته ضرور لیکې. دا ولې مورې؟ نو نور څه وکړم؟ د زمیندارۍ کور دی، کار به زه څه واده وکړم؟ واده چېرې نشم کولی. که ما واده وکړه که نه نو د زمیندارۍ دا کار به بیا څوک کوي؟ ما تا ته وایي زه واده نشم کولی. او دا کارونه مارونه خو ستا بانې دي. ته ما ته جواب راکړه شبت خانه، ته به زما خوشحالۍ کله به پوره کړې؟ ته ما ته زما ارمانونه به کله پوره کړې؟ زما په ژوند کښې به کې یا به زما د مرګ نه پس به کې؟ اوهو مورې، ته خو اسې خفه کېږې. ګوره مورې، که ته زما واده کول غواړې که نه نو بیا زما واده شمې سره وکړه، ولې چې هغه زما ډېره زیاته خوښه ده. بیا لکه دا شمه څوک ده؟ د کوم کلي ده او د هغې د پلار څه نوم دی؟ مورې هغه خټ کلی دی، د هغې خان چې دی د خانمس داغې نوم ده. زینت، همدغه وخت دی چې ته خپل زوی ته هرڅه ووې چې خانمس ستا د خاوند قاتل دی. د هغه د لاسه ستا ژوند به په معاف نه کړي، او که تا د هغه لور کور ته راوسته نو نه به ته مرې او نه به ژوندې. نه نه نه، تا څه نه شي کېدی. زه به شبت خان ته هرڅه ووایم. دا هرڅه وې زینت، چې خانمس ستا د خاوند قاتل دی نو د قتل بدل قتل د پښتون شان نه دی. د الله په نظر کښې هغه خلک ښه وي چې دشمن معاف کړي. ته هم خان مس ماف کړه د خپل زوی د خوشحالو دپاره. کني نو میندو د قربانۍ او د ځمکو چتو مناره به دړې وړې شي. دنیا به تا مور نه قاتله ګڼې قاتله، د خپل زوی د ارمانونو قاتله. پرون پورې چې تا د کم زوی د خوشحالو خوبونه لیدل، نن د هغه زوی خوشحالۍ د بارود په اواز کښې ختمول غواړې، خپل زوی د دشمنۍ په اور کښې سوزول غواړې. نه نه نه، دا داسې نه شي کېدی. څه به م هغه کوم؟ زه به م هغه کوم څه چې زما زوی غواړي. زه به م هغه کوم څه چې زما زوی. خانجي، یوه ښځه تاسو سره بار میلاوېدل غواړي. څوک ته هغه چې ما سره میلاوېدل غواړي؟ هغې دن نه د راتلو نه انکار وکړو. ولې؟ ما خو هغې ته ډېر وایي خان، خو هغه وایي چې خانمس ته وایي چې هغه دې په خپله ما سره بار میلاو شي. څوک چې خدای نه وجني نو انسان یې نه شي وجلی. خان مستا، زه هم ژوندی یم او زما زوی هم ژوندی دی. ژوندی به یې، خو زما په وړاندې ستاسو حیثیت د مړو نه کم نه دی. ولې؟ چې نن په دې ټول جایداد زما قبضه ده. دا جایداد او دا دولت دې تا نصیب شي، کم د پاره چې تا زما خاوند وجلی دی. زه خو نن صرف دې د پاره راغلی ما چې دشمنی دې په دوستۍ کښې بدله شي. او ته ما له خپل هغه امانت را کړې ستا په غاړه کښې چې زما مړ خاوند ستا د مړې ښځې په مخ کښې خپله نښه اچولې وه.
بکواس مکوا در تلام شکر باس چنن زما پلاس کی ٹوپک نشتا کنی کم مڑے چنن نمخ کی کون کیو حقا بلن شلے وے لاشا اخ پل زوی تلاس کی ٹوپک ورکا ولی چی اصل میں دوا دن مخ کی دخ پل پلار بدل سر رکھ لی بدل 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 دا بدل پی غور ملا کوا پپرتی میرا ناس تو خمارا نن ستاپا مخ کی تا دفتر کو شیر مست خدنا دا کیا بات خان مور بلا رگا دا کیا چی دا پادر آباد کیا کیا پی رکھو دے بیا تا تا دل تا در اتلو ساجت ہو خپل زی بجرا لے گلے وے چی دا خپل مٹو پا زورے زمان خپل چن غلب ہوت لے وے نکوا چی اس زمان مٹو ام دا چانا کمی لی دی اور لپو کی مہت کوا ستانا شیداد نخوارا ما دولت نخوارا ما ستانا خپل زب خوارا ما جواب راکا خان مستا چپلے ادرے دے چپا چپیا دا دیر لوئی توفان درک ورکی زینات خان مستا تا انسان نا شیطانی خلال زناغری ما خود دشمنی ختمولا خودتا خودتا زمد برا کاما چی دا سادر زخ پر زی دو خیما پا کم چی دا غد پلاز بینو استاد ظلم نخی پرتی دی Thank you.
چې زما مور په مصیبت کې ده او هغې ته زما د مدد ضرورت دی. ملګرو راځئ راپسې. ولې تختولې ده؟
زر جرگی مشرانو او کشرانو تا داویل غوارم چه ما دا خان مسلو ندر تختولی ما خبر چنگلن آوستی دا ولی ستا پا نظر که داستا جرم نده ولی زما دا پلار قتل هیچ جرم نده دا جرگی مشرانو دی خان مس زما دا مور دا سر سادر پا خبرو خوگی اگرولی دی زما پلار قتل کری دی او منگی در پدر او خوری پتر کریو خان مستا شاباز خان رشتیا ہوئی دا دروغ دی دا جرگی مشرانو کشرانو دا پما الزام دی قاتل چلو پا خپل خلبان دا اقرار نکی چی ما دا قتل کرے دی دا جرگی مشرانو کشرانو دا سمان اجازت را کی جزد دا دے قاتل دا فلسطان پتر واخلما خان مستا جرگستان جواب غواړي کنی یاد لرا جرگستا په کور اور هم لګولی شي ستا نه دا خانې او خزانې م اغستی شي ویم جواب را جواب را د جرګې مشران د یو سرتیز زلمي په خوله په یو عزتداره سړي الزام لګول غواړي خو زه د دې جرم نه انکار کوم زه نه پوهېږم چې شاباز خان ولې ما د خپل پلار قاتل ګڼي د جرګې مشرانو زه د خان مس لور یم که ستاسو اجازت وي زه د خپل پلار نه تپوس کول غواړم لورې دا ته اجازت دی میدان ته راشه او تپوس وکړه جرگی دا مشران پا مخ کی دروگ ہوئے خو بابا دے عدالت نو پیس ہم یو عدالت شتا وائے بابا پورے دا قیامت دے تخ دیر سجا آبر کے سجا آبر کے دا دروگ دی بچے دا دروگ دی دا پبا الزام دے زما پس اللہ کی دو قسم اکرا چی دا دروگ دی زی شاباز خان چن غلنیم تا دا غپلار ندے وجلے وائے بابا تالو رحم چا سر وعدہ کری دا کدارش جائے نو زبا شاباز خان جن دے پر اجازت تر کئی شاباز خانا چی دا خان مسند خپل پلار دا قتل بدل واخلا دا واخلا توپت
قرآن کریم دا فرمائی چھے دشمن ماس کے دے ہم چھے مورے خدا سے دشمن بزا ہیت چرے معاملے کھا سبے ہیت چرے معاملے کھا مورے شرم خالا داستا دا مور حکم دے چھے تبا دے ماس کی بدل آغا سونا ماس کل دے خوی دا دا لا حکم ہم دے اور دا نبی فرمان ہم دے مورے خیال بہ ضرور ساتائی جدہ شہباز خان پشا دے وقت ملک جابر خان ولار دے زما دا بدل پلا رکھ چی ہر سوک زما مخی تراغو زبے لکہ دا شگو دیوال پشان پیو لتا غو غرسو ما او تس نس بھائی کمارا وہ افسوس دے خبر دے چی زبا جرگا کی موجود نو گنی زما پلار بدا سے بے وقت نمارکی دو اور نہ بچے تا سے غلط فیصلہ کوڑا ہر سے چوشو خان اس بہار یو قدم پر ڈیر سو چکتا ہے کلی مشران خبر شو نو ٹول کلی با دمنگ دشمن آئے جوڑ شی شیر خان دچا پروا نہ کئی سچے زما سر واری ہما ہوا کی گی اس پر زما ہر یو قدم دا شیر خان پلٹن اور دا غم مرک پسو جتے گی دا غم پتا دا ما سے چل کرے رہے زا مجبور ہوں ما کہ دا وعدد مشرانو پا سلابا نشوئے رہے نو دا خوشحالی ون نور ہم جاتا شوئے وا ہر سے چوی شاہ بستانا ہما تا پتو لگی دا چستامین رشتو نی دا ستامین او گٹلا او دنیا او بیللا کو زما درور نا بڑیر خیال چاہتی What?
ملوری وشو ملوری جی موری شابه خانه بچی لگ دی خوش بچی ما تاسو دوانه دواده منخ تا با حاجی بابا پا دربار که منو لیوا اوست تاسو دوانه لار شیخ پل منخ تا پورا که موری تیش فکر مکو من دغه دی پر ایلگی لارو او دغه دی واپس راغلو پر ایلگ نزویا گوره بچی از تا خلق پیدا زی سو پوشوی پیدا لار شی موری آقا زی خود دیر لری دی خو خیر اون بدیر زر واپس را شو تو فکر مکو زی چیزو دخده پامان دخده پامان موری خوده دی تاسو دوانه دا دشمنه دا اور نو ساتی دشمنه اور چی یو دل پلشی نو آغا تم رزر نسڑی گی تا دی خبرو زما پسر اورو لگولو آو زب شعبات خان دونده نپیدا خان دا مشر خان دا مرگ نپس اس مونگ دا بار هر سسته حکم تکوا کفن بمونگ پسر تلو دیوشی دار بغیرت سر در تن نجدا کهی دا پا وجه چه زما پلار تور و خارو لانده شوه ده دار بغیرت جونده لیدل نگوانا دی وشی آره ختم کهی دی وشی دی Thank you.
دشمن ته یوازې نه پرېږدي، د مرګ او ژوند په دې لوبه کې به تا سره څنګ په څنګ ولاړ دي. زما دا ژوند ستاسو امانت دی. ما سره مهره ته خو زمونږ ورور یې. شهباز خانه، رواندار خو ورته هم راغلې ده. زه چې نن د خپل کلي ته بوزم. یار جبار خانه، خبره دا ده چې هلته مې مور یوازې ده، هغه به زمونږ انتظار کوي. مور ته به زه سوال جواب ولېږم، خو ته راته بانې مه کوه. مخکې شه. ها مخکې شه، زه چې ځو. شمې راځه چې ځو. دریا وسریا، دا وګوره کنه څوک راغلي دي. وا شهباز خانه، دا څوک ده؟ دا سروندار ده کنه. ښه نو پټ پټ دې واده وکړو او مونږ دې اډو خبر نه کړو. وا څومره ښکلې ده زمونږ بابي. آهو ته خو پټ واده وکړو، ولې د واده جشن به مونږ خپل کلي کې ډېر په دوم دام باندې کوو. تا جشن په کتو باندې به د دشمنان خاورې سره جابرخان داسې یو جابرخان ته وایي چې زما دشمن دی، ما ته حواله کړي. داسې نه وایي چې زه خپل دشمن سره جابرخان باندې کپاره ختم کړم. دی لالا، دا حرام خور بیکار ناست بو.
دا جرم دومره سنگین نه دی چې ته دې ووجنې. لا بکواس بند کا، تا خپل دولت او جایداد پایا شو خراب کو. ضرور فرشتہ مطالعہ دا اجازت در کو، دا خیال ساتا دا نه چې ته زما په زمیندارو باندې ظلم کوا. زه تاله د ظلم اجازت نشم در کولی، صرف د کار خیال ساتا د کار. بابا خان مست د زړه بد نه دی، خو د غصې لږ تیز دی. هغه ته معاف کا بچی، ته انسان نه، ته یو فرښته یې. فرښته جوړېدل آسان دی، خو انسان جوړېدل ډېر مشکل کار دی. خان که تاسو خفه کېږئ نه، نو زه تاسو نه یو تپوس کوم. وایا څه ویل غواړې؟ وایا تاسو بل واده ولې نه کوئ؟ دا نشي کېدی بابا، دا نشي کېدی. دا واده به ضرور کوې بچې، ضرور. سوچ پې وکړه. دا ستاسو اخري فیصله ده نیکه؟ دا فیصله نه، دا زما لوز دی. کوم چې ما د بانو سره کړو، خو زه هغه لوز نشم ماتولی. لوز خو مات شو نیکا، ځکه چې بانو بیبي سره جون وفا ونه کا. مجبورۍ له د بې وفایۍ پیغور مور کوه خانو بابا. مرګ د چا په اختیار کې نه دی. مړ کېدو والا سره څوک مړ کېږي نه نیکا. خو ته ما نه د بانو یادونه هیرولې غواړې. یادونو کې ورکېدو والا یو ورځ تیرو کې ډوب شي نیکا. پرېږده چې په دې تیرو کې ډوب شم. دې تیرو کې ما ته ستاسو د پلار او نیکه نوم اخېستو والا هېڅوک نه ښکاري. د خاندان نامې په وارثانو ژوندی وي نیکه. شیرمس نه پس به د شیرمس نوم اخېستو والا هېڅوک هم نه وي. ولې خپل نوم ژوندي ساتلو دپاره تاسو ته د یو وارث ضرورت نشته دی نیکه؟ بس که نهانو بابا، د خدای دپاره بس که. زه به ضرور خپل لوز ماتوم، زه به ضرور واده کوم، زه به ضرور واده کوم. دا واده نشي کېدی، نشي کېدی، نشي کېدی. ولې نشي کېدی؟ آخر څه وجه ده چې ته د شیرمس په واده دومره زیات خفه کېږې؟ ګوره ښځې، زما نظر د شیرمس په جایداد دی، او زه نه غواړم چې د هغه د جایداد وارث ته پیدا شي. خدای دپاره داسې خبرې مه کوه. که د دې خبرو شیرمس ته پته ولګېده نو ښه به نه وي. د دې خبرو نه خو به اول شیرمس نه خبرېږي، او هر کله کا خبر هم شي نو ته فکر مه کوه، د هغه بندوبست به هم زه وکړم. زه به فکر ولې نه کوم د شیرخان پلاره. ستا ټول عمر په دې سوچ په هغه دې غلط کارونو کې تېر شو. که دا سوچ په خپلو بچو او په دې کور باندې کړې وې نو څومره به ښه وې. چا رښتیا ویلي دي چې د ښځو عقل پندو کی وکم اکلې ښځې؟ دا هر څه خو زه هم تاسو دپاره کوم. که ته مونږ دپاره څه کول غواړې نو په خپل سر کوه. د بل په بد غوښتو جرم د خپل کور نه بادېږي. بلې شا خدای دې وکړي چې د شیرمس واده وشي. دا د خټو په غوښتنه دي چې مات به شي زینت. دا د شیرمس زوی دی، د شیرمس. ستا دادا ماشوم دپاره خطرناک هم کېدی شي. دا ستا وهم دی زینت. د ماشوم اصل تربیت خو د مور غېږه ده. همدې دپاره خو زه وایم چې یو دې وي خو نیک دې وي. یقین وکړه زینت، زما زوی ستا په شان نیک او زما په شان بهادر دی. وړاندې شه شهباز خانه او خپلې مور ته ځان وښیه چې ته د یو بهادر پلار زوی، د یو بهادر پلار. Thank you.
خان کا یو پیسے محتاج کرے دے خان مستا سنبھال کے خپل اولاد یہ پہاغ لار روان دے پکم لار کے تا خپل خانی او دولت لٹ کر دے ماں کے کلالا دیلا معشوم دے معشوم دے ددے نمخ کے جے ددد قدم منو خورا زما دے غیر شہباز خان پور رو رسی دے پوری کا پوچھے میں رواج کم زی اور دولت باندھے تخت غرور کے اگے اور ازتانا اگستیم شم اخ کے اوچے کا بچے زبدا سے طوفان جوڑ دا شیر مس پا طرف اور وران دکے گم جے دیر زر بدا غو چتا شملا او جے دا دوار استا قدم انکوی دا وقت انتظار کا انتظار خانو بابا جی دراغ لما خبور زینت داما تالا سر ہو لی داغ لی آئے تا خود دی سمر خیست دی خیر خود دی سنگار نسن کر دی چتا تیاری دا خان مس خوزا دیر سخت نا جلوا زر تتلم خدا چی دراغ لی اس بیو زیلار شو بابا جی دا شہباز خان خیال ساتا خاجی من بڑیر زر راشو السلام علیکم لالا وعلیکم السلام راشد لوری ماں راشد شیخ خان چرتا دے شیخ خان باہر مشمان سر لو بھی گئی تو سنگے جمع خوری خدا چت راغ لے زینت خوری ماں تو خدا سے خکاری چی زمان دا جن ورس پورش ہوئے باسی مو ہے باندار خدای بخیر کی تم جوڑ سی اس تا تولی تسلیان عباس دلالا خود ما سر یو لو سکا چی مانا پسوا سمالو
ته فکر مه کوه وروندارې، دا ستا لور نه، زمونږ لور ده. دا میل د دې خبرې گواه دی چې د نن نه پس دا زما د زوی شهباز خان چنغله ده. لالا یا پی تندر خم را پریو تو سوچ میکولو که واده بیو نشی ننی اولادم شو ننی یو وارس پیدا شو سبا بی دونه سلور شی داسو تا پتا دا چی دی سوچ و فکر دماوی نی سمرو چی کری دی. خان جی من خود آقا دا وجلو دیر کوشش کری دی خواب سوست بلیشا بلا سنک اولو والتا خان مست جب چلول اجازت نور کئی سنگ چی چا دا قبر عذاب ندلی دلی خود مرگ نا هر انسان یری گی ننش پد شیر مست دا جون اخیرش پدا دا سبا انور با آغا هیچ ریو نوینی سوکے جواب را کا سوکے اجا کولم دے گورے لاو کنه کا تا غبینه سپینه شوی دا اوس په خداوی چې تاسو تیز نه لا شي ته دې دا پاره تیز نه دا شي شراتلے سوک دیا خلق جس سامر پسی کردی آمو جیسا
هیڅ فکر مه کوه خورې، ته دلته کښې خپل ځان د هر مصیبت نه په امان کښې وګڼه. تا را که را دلپته ما ته او دننه لاړه شه. ځه بابا. سوچ دا کومه بچې چې نن د یو پښتون د امتحان خو کو بابا، راځه چې د دشمن لار ونیسو. شاباش بچې، زما ستا نه همدا امیدو. دا ټوپک ما ته راکړه، راځه چې ځو. چې نن د دې ګړۍ دا ټک ټک بند شو، دغه شان د شیرمس د ټول خاندان د زړه آواز بند شو. کامیابي دې مبارک شه خان. تا ته دې مبارک شي ملګرو. د نن دا شپه د تربور د دشمنۍ په نوم ولیکئ، چې تر څو د سبا سهار نور نی راختی جشن جاري ساتئ. Thank you.
خبر سي راولي زما بچي اهواله بچي روټي اخرى نموري پره نه من تیریږي تانا سر بچي تانا قربان قربان بچي خدای په خبر سي راولي زما بچي انا تاسو ما بچي انا شابه ظلم تشدد د دې اجزارانو څه قصور دی چې ته دوی وهې دا بېکاره خلک دي بالکل محنت نه کوي وګوره د کال د دیو په وجه باندې فصل بالکل کم شوی دی په دې کې د دوی څه قصور دی دا کال بارانونه کم شوي دي ته زما کارونو کې دخل مه ورکوه دې دا بدتمیزه مې شیرخانه تا ته دا پته نشته چې ته د خپل پلار په مخامخ ولاړې شمه چېرته ده زما شکریہ ادا کا چې تا را په دې ځنګل کې راورسېدم سوچ کوم چې ستا شکریہ ادا کوم یا دا ستا ګستاخی او کمکلی وګڼم ګوره نه خو زه کمکلی ما نو ګستاخی ما ببک او ګستاخ خو ته چې داسې په توفاني میل کې روانې بندکه بندکه دا خوله دې کوي د خپو د لاندې چغړې دا زخمی خپلې سنباله کړه دلی زبا درماتا کما ما خوستا پا حالت بانی تر سو خورا رو زکا تالا راگ نما ما تا سپا توا چی نن سبا دی نکی
ور کړی ویښتو تا راخبر شي دلته جوړم د زړه په کور تیار شي دا نشه دوستن لرې کا دفتر نه نچ دا زما ځوان اسکار شي د وسن په نشکي ته سمره هو سکي کورونه تیارې کی چیرا واړل چشمان ستا وسن دې توفان شکی تے سمے ہو سکے کورونا تیوری کی چرا وانا چشمان تاو سندے طوفان چلاوا کلم چې ته گاډی بوزي نو اکسیډنٹ وکي او زخمی راشي لوري ما ته د گاډی هیڅ پروا نشته شمه بچي ما ته ستا چون ګران دی بچي شمه داسې یاد زما چې ډاکټر راوغواړم ښه او د چا د راغوښتلو ضرورت نشته دی ته به په خپل انتقام اخلم خان د جابر خان سره ستا څه دښمني ده هغه خو ستا ډېر عزت کوي او بیا هغه په رشته کې ستا ورور هم کېږي جابر خان زما ورور نه ما سربور دی ځکه چې نن نه ډېره موده مخکې د خان بابا زوی په یو جنګ کې شهید شوی و او خان بابا خپل مسی جابر خان د کلي ملک جوړ کړ که خان بابا په خپل ژوندون کې دی د کلي ملک نه وای جوړ کړی نو نن به دغه ټول کلي څه ملک وای خان
خان بابا په خپل جون کې هغه د کلي ملک جوړ کړی و. اوس څه کېدی شي؟ هر څه کېدی شي، حق په غوښتلو نه په زور اخیستو میلاویږي. څنګه چې د یو عمارت د جوړېدو په وخت کې خلک خښ ته نه شماري، همداسې خانان د خپلې شملې اوچتې ساتلو دپاره د چا د سرونه پروا نه کوي. نادر خانا ته نادر خانا خپل مرګ وایا تا څه بکواس کېته؟ بلې تا نه دا هېر دي چې زه د کلي ملک یم او ته په رشته کې زما ورور په شان دی. یې ته زما ورور نه شې کېدی، ته یو ډاکو یې ډاکو. تا زما پاک باندې ډاکه اچولې ده او ځان دې د کلي ملک جوړ کړی. پاک د چا په حق باندې ډاکه نه اچولې؟ تا ته ښه معلومه ده چې ستا د غلط حرکتونو په وجه باندې خان بابا دا شمله زما په تاریخ کې. خان نادر خان خپل حق د بل چا په سر نه چي لیدی، او زه به هغه سر دې ته نه جدا کړم چا چې زما شمله په خپل سر ایښې وي. نادر خانا د خانه شمله په سر ایښودو دپاره مټو کې طاقت هم پکار دی. جابر خانه طاقت خبرې مه کوه، تا طاقت خو زما په مخ کې د واورې هغه غر دی چې زما د انتقام په اور کې به پکپټ ویلې شي. دوستا شاباز خان بتا تا مرګه د جون په دې لوبه کې هیڅ چری وازی پرې نه دي. دشمنه په دې اور کې ولې را پریوتې دوستا؟ تا په خپله علاقه کې د دشمنانو په منځ کې یوازې پرېښودل دا پښتون شان نه دی. دا زه دلته زما نږدې کور دی، زه به دې بلهم پټی وکړم. راځه را پته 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 کبه راځه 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 دا زما خپل کور دی. مورې مورې ته څنګه راځې؟ دی خو ډېر زخمي دی بچې، خو دې څوک دی؟ مورې دی مسافر دی، په ګولۍ باندې لګېدلی دی. چټو کې راوړل چې دا پټې والا وتړم. دادی کولا
بے خواہ کتا لاستے دا تا سو زخم شوی بچے دشمن را تلار نیولے وا حملے را بانے کڑو مور نن کستا دا زوے نوے نو زبا مڑو اللہ دینا کی بچے تا چا زوان زوے یا زوان رو تا دشمن ہے پاور و سزی موری دا دن امینہ دیرہ زیادہ چلے گا لگ پائے خوراولا را را با یار دا زمانگا در غریبی دا او که کله یې څه شي ضرورت پېښ شه که نه نو بیا راشه خپل سر به دنه منې نه کوم دا واخله پی اوسکه پی اوسکه بچې اول ته اوسکه مورې دا ولې بچې یا ته اوسکه ستا له وینه ډېره زیاته تلې ده زه دې مینت کوم مورې اول ته اوسکه دا واله شاباس خانه دا ته اوسکه اوس دا ته څه وایې یا ته اوسکه راولم اوسکه که ناشنا ښه زه ستا په مطلب باندې پوه شوم ترو رولی پخوال غواری ها؟ آو نن لپس شاباس خان زما رور ده او تو زما موره زما جون ده دشمنان نت تاسو بچ کرد او دا هم ستاسو امانت ده ما سرا زد سپین غر ده کلی ملک موره هر کلم که در بانه سه تکلیف راغه نو دا سادر با ده مخامخ غر بانه زورن که ده غر ناخوا زما کلی ده زبا آغا وقت دست آزر شم بچی زما سیا سوریا بسوریا یا اللہ دا سوشو دا ستا پا مت زخم سنگا ده دشمنانو گیر کریم سوریا دا کون زلمی شابات خان تا کم چی ده پرونا پوری مالا پارا ناشناو اولیلن زمارور جوڑ چوه ده ده ماسا پیوزه دشمنانو مقابلهو که دشمنان خمرو شو خوالی زلک زخمی شو ده بیازه خپل کور تا بوتلم التا ده مور نما خپل مور او ده نخپل رور جوڑ کو الله شکر ده زستا زان خو بچو خطا سکی نی زستا سو در روڑه بندو بس کن ما خو جابر خان سیب کتا ران سوالو نا وقتا شو مور رو بندیزار که نه نه دا څنګه کېدی شي زه تا بغیر د روټۍ نه نشم پرېښولی دې د پاره چې ته د جابر خان رور یې اوهو رندارې دا خو زما فرض و او بیا ما جابر خان ته رور ویلی دي که د ده د پاره زما سر هم قربان شي که نه نو انکار به ته هېڅ چرې ونه کوم یار روټۍ خو وخوره که نه او یار جابر خانه تا ته ښه پته ده زما د مور چې ناوخته شوی دی هغه زما څومره سخت انتظار کوي کشر خان جی مشر خان دا مالیه ټول رقم پخپله غوښتې دی هغه بوډا ته د رقم څه دولت دی څوک وایي چې زه بوډا شم مه هېروه چې کوم لاسونه دې جایداد دپاره د خپلو رشتو قرباني ورکولی شي هغه د دې د حفاظت دپاره د خپلې وینې قرباني هم ورکولی شي خود غرور پا اور که سوزه شما نو بیادا غریبانان ولی دا بارو تا پا اور که سوزه الگواره تا دا مرگ دا پارو خستارو بے جرم هم کافیو استا قتل پا ما واجب شو ستاره دی خستو لاسون راغل مرگ با سوم رخ بلے گی یا زر دی تو پک پا گولے بانی خودس شما با ایتم بم بانیم نمرما او که ما وجل غواړی که نه نو یو ځل را ته په دې ښایسته غټو سترګو وګوره نو زه به هم دلته مړ شم زه به تا په دې غټو سترګو نه د پهلوان په وهلو وژنم نو نن تا ما نه دا کټۍ راوستې دی دلته دی به ما څه مړ کړي شم خو زه به دې پورته اسمان ته وروخېژوم هلته به ستوري شماري دا خو به تا ته اوس پته ولګي پهلوانه دې اوچت کا او زما په دې پښو کښې وغورځوه حبیبیجي زه به دې ټوکړې ټوکړې کړم ستا په پښو کښې به وغورځم
او پکولاو غوونه واره مورې ځان پوکا او
آو مونگ پتاو لگولا آد خواکلی معمولی زمیدار شاباز خان ده شما لکه دا توفان دا چاکو روانولو تروانه داغ زلیل انسان چاچی ما سر بدتمیزی کرده زبنن داغن دا سنتا مخلم چی داغ راتلو آن نسل بیم یاد داری انتقام خواغ چی نکه اخلی چی دا چا رور نوی ما تو وایا سوک دی آغا بغیره تا چا چی دا چورت کرده دی شاباز خان تا نوم دی آو اتا سوکی تمر فارغتا ها ها ما تا اتا دا کفن گرا خیاری خستا کفن ما خپل زان سر روڑه دی دا دو تکو زمیدار دا جرات جاگه ده زمگه شمله تا بخیره اونو سرگو گوری خان شمله که ده امیر وی او که ده غریب وی ویوان یا ورز ضرور جیتیگی آه بکواد پانکا زمگه شمله ده چامه خیتا نشک تکی ده و نن بزر ستا ده شمله ضرور جیتو ما این مخ که چستا لاتونه زمگه شمله دو رسیگی زباغ لاتونه پریگم دا زما کار دی او زدی و تا گورما دا نیشی که ده سما خبر
دی وړ وړ جګړو زدا نه غواړم چې ته خپل ځان لپاره دشمنان پیدا کړې. سما خبره واره که نن نه پستا بیا چا سره جګړه وکړه نو زه به تا ته خپل پایونه بخمه. مورې د دې نه خو به ښه دا وي چې ته زما نه په خپل لاس باندې سا وباسې. ته مور امتحان مه اخله. کومه مور چې تا سره مینه کولی شي نو تا له نفرت هم کولی شي. دا څه وایې مورې؟ زه هېڅ اورېدل نه غواړم. تا نن که زما خبره ونه منله نو زه ستا مور یم او نه ته زما زوی. ما سره لوڅ وکړه چې نن نه پس به ته هېچا سره به هم جګړې نه کړې. ډېره ښه ده مورې دا ستا خوښه ده. زما دې ستا په سر باندې قسم وي چې زه به د نن نه پس هېچا سره جنګ نه کوم. هېچا سره جنګ نه کوم مورې. الان جنګ د هر هغه سړي خلاف څوک چې د رقم ورکولو نه انکار کوي هغه زمونږ زمیندار به کې شیرخانه بچی. خو ته خپل دماغ لږ ساړه ساته او دا ټیکټر دا بخیل اکبر خان ته واپس کا. دا غریبانان دې زمنګ په زمکو عیش کوي او څه وخت چې ونه رقم غواړي نو بیا انکار کوي. انکار نه دی مجبوري ده بچی. بابا ته د دې وکالت مه کوه. ته د زړې زمانې سړی دیو نه رقم وصول زما کار دی. ګوره ما تا کې دومره همت دی چې زما د خبرې نه انکار وکړي. بابا تو جماعت کے کہنا خپل پیزا وقتا مت کوا تمام معاملات کے دخل ور کولو ہے دولت دشتا. او بخیر جابر خانہ بخیر جوندے ہو سے شہباز خانہ رے رے یار تو خودیر بے وفا سے کنا پوچھے کنا ګور پکا مور چې تر کور نه تلې کنه نو تر اوسه پورې مور تا یادې او ته چې زمونږ غرنا اخلي سو ګورورا مور زمام ډېر را یادېږي. خو د کلی فیصلې وکړو که دښمنه وپالو او که د کلی خیبه دې ته ځان ورسو. او پرېږده یار د دنیا دا لانجې چا سرته رسولې دي. ګوره غرمه ده د ډوډۍ ټیم دی او شملې د جوارو ډوډۍ او ساګ تیار پروت دی. دواړه به وکړو بیا چې چېرته دې ځه اشارې دې نه شم وروره واپس کې به زه مور سره ضرور میلاو شم. ضروری کار دے تر کس کلی دا ملک دا زوی وعدہ دے زے جنگ تا روان یم واپس ہے کہ بزر مور سا ضرور ملاوے گم زما سلام ورتا وایا تخدے پامان تخدے پامان مالک خبر اور جابر خانا وہ تو ما خان ضرور راضی ولی چی مور تا بلام چی مالی دلے دے بیا ہو دلے خپشی او منگا طول انتظام کرے گورے خا دوستا سخن چاوادل روانی ډېر زر به زما د واده نوم خبر شي. ولې چې د خټ کلي د خانمس په لور زما زد جوړ شوی دی. بابا ته نن ډېر پریشان یې څه خبره ده؟ هېڅ خبره نه ده لورې. سوچ مې کولو چې جایداد دی دولت دی او د خدای پاک را کړی هاس دی ولې د سړي سکون مې نشته. تاسو فکر مه کوئ بابا زه هم تا دپاره ژوندی یم لورې. که زه د خپل ژوند نه زیات د چا سره مینه لرم دا خو هم تی شم لورې هغه هم تی. ولې چې د چا را سره غم دی هغه دی شیخ خان. بابا سوچ کے داسې ښکاري لکه چې د شیرخان په پالنه کې زما نه څه غلطیانې شوې دي. لاس تر کړې او پښتون په صداقت دادو پختون شې
شان دے قربان
جابر خان د پاره د شیرخان پیغام میراوړی دی. هغه څه ویل غواړي؟ شیرخان ویلی دی چې زمونږ جابر خان سره هیڅ دشمنی نشته دی. دې د پاره جابر خان له پکار دی چې هغه د هغه جینۍ او شهباز خان زمونږ په حواله کړي. که چېرې تاسو داسې ونه کړل نو زمونږ دشمني به تاسو سره هم پرېوځي. جابر خان د دشمنۍ پروا نه ساتي. شهباز خان دلته زما میلمه دی او میلمه دشمن ته ورکول د پښتون شان نه دی. اوس دا زما د عزت سوال دی. ورش او شیرخان ته ووایا که د هغه نه د پښتون قوم دستور هېر شوی دی نو ما ته یاد دی. دې نه پس هم که هغه څه ویل غواړي نو زه به د هغه هرې فیصلې ته هر وخت تیار ولاړ یم. دروښه ته پته شهباز خانه چې ته څه ویل غواړې. خو ګور آشنا چې هیڅ نه وې آشنا. پرېږده چې ستا دشمنۍ دا فیصله وشي. شیرخان ته دا نه ده پته چې هغه کوم ازمري ته لاس اچولی دی. تا د شهباز خان دشمنانو له جواب ورکولو باندې د ملک کان سر نور هم اوچت کړو. دا زما خوشنصیبي ده چه زستا خزه زه فخر کومه. زه به داسې بچی مور جوړېږم کم چې ستا غوندې بهادر او غیرتمند بی. قسم مې د پخدای وي سریا زه به د ملک قوم دا اوچته شملا جرم ټیټېدو ته پرې نه دم. که دې دپاره زما سرم د تن نه جدا شي. هغه اور کې سوزېدو دپاره د کوم اور لمبې چې به زما د خاوند په طرف راځي. دا اور په شولو کې به تا ته ستا رور ښکارېږي. لوڼه خو د خویندو د سر سادر حفاظت کوي شهباز خانه. ولې شیرخان څنګه رور دی چې اور جوړ د خپلې خور د سر سادر سوزول غواړي؟ د شیرخان هر چاته ما ستا په وجه باندې معاف کړی دی شمع. خو بیا ما هم دا نه غوښته چې د زړې دشمنۍ دا اور دی بیا تا ته شي. دشمني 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 دې دشمنۍ مو له څه راکړي دي؟ وینې اوښکې غمونه او بیا د دشمنۍ دا اور خو زما پلار په خپله وینه سوړ کړی و او ما هغه دشمنۍ د پلار مړې سره خښ کړې وه. خو اوس شیرخان د هغې ایرې نه یو ځل بیا اور جوړول غواړي. زه به هغه داسې پول ته پرېنږدم. ودرېږه شمه زه په خپله ځم او ته دا دوا کوه چې شیرخان د زړې دشمنۍ دا اور چېرته بیا راځه نه کړي. د اور او د سر د سوري په دې جنګ د چا د ژوند دوا غواړم او د چا په مرګ وجاړم. خدای د چا په ناوې داسې وخت نه راولي چې یو طرف ته د هغې رور وي او بل طرف ته د هغې خواب. Thank you.
او پیدا جنن د دې خبره فیصله وشي چې د دم سما دلاته دی او که د مامت ته دو دلاته دی ما ته بد خبر مکوا دا بچا من که خدا دا پاره دا خود خرابه زستاسو دا دوارا پا دشمنه که دور خلق با جل خوارا با دم یون سبرا دا موره بریر چنن دا دلزر آرمان سپوله شی اگدا زستاسو دوارا دا باروت پاون که انسانیت لوگی کل خواره ما ته منظوره ده ما ته منظوره ده ورځمستو سربانی معاف کری او کب دیامی چرت پا دی علاقه بانی تولی دی نو قسم پا خودی را چی پا جندونی بدن سرمرو باس همه لازم بولی چی تو مارٹی کو کل مورے زما دا جوان تاسو امانتو ما سرا ماس تاسو امانت تاسو لبا واپس درکا ماو بخمو ماو بخا شاب جابرا جابرا چیت لاز لکا سوکستا شان قربانی گی داس نو بد یار نور چتی گی قربانی اچت میں راج دپ یار کے فرختے دغا جذبے تہرانی گی Thank you.
ورکړه.